نند نه همې میاشتې په لسمه نیټه کال 2006 باندې ټاکل شوی ایم این اے ډاکټر حیدر علی خان د سیلاب نه متاثره علاقو دوره وکړه. ډاکټر حیدر علی خان د مدین، شاګرام، تیرات، بحرین، توروال، چیل او په بشیګرام کې د شوی زیان جایزه واخیسته. وخت کې د علاقې ولس په ګڼ شمیر د ډاکټر صاحب استقبال ته راووتو او خپلې ستونزې ورته هم په ګوته کړې. په دغه موقع ډاکټر حیدر علی خان د غریب ولس په زیان باندې خفګان څرګند کو او د وفات شوي کسانو کورواله ته د هغوی د بخشش دعا هم وکړه. یاد دې وي چې په دغه سیلاب کې 43 تنان تر دې دمه وفات شوي او 26 کسان زخمیان دي. ټول نه زیات نقصان په تیرات کې شوی دی، چرته چې ماشومانو سکول او مدرسه مکمل تباه شوی، د خلکو پټي سیلاب وړي او همدغلته د یو کور شپږ کسانو پکې خپل ژوند هم بیللی. په دغه ټول سفر کې ایم پی اے میا شرافت علی هم ډاکټر صاحب سره څنګ په څنګ ولاړو. او جی زمونږ بیا سه په وخت غل او خبر خبر کوم په 24 غنټو کې تند تند په ریکارډ موګه په 24 غنټو کې بيتي په حل کړل او وی په حل کړل روډ په حل کړل ډونه ولاړو په خپل ولاړو او موږ خپل ام پی ان تمره مطمئن یو کنه چې موږ له هر قسم کار کړل او ستانه مطمئن یو هر چا نه مطمئن یو سیدا ام پی ان شرافت علي زنده باد ام پی ان شرافت زنده باد د انسانيت یو علامت شرافت شرافت دا زموږ هغه پرې شو او ډاکټر صاحب زنده باد ڈاکٹر صاحب متاثرین کے راوڑے امداد تقسیم کو او دو مزید پیکجونو او دو ودانی وعدے ہم اکڑے دا ٹورو علاقو خلکو بیل بیل ڈاکٹر صاحب تا خپل خپل تحفظات اڑان دیکھو. ڈاکٹر صاحب زیادہ کرا چی دا خور دوار اطراف تا با دا جدید انفرسٹرکچر مطابق وٹے وحلے کی گی کم چی با مستقبل کے دا غشان سیلابونو مخنیوے کئی. ایم این اے صاحب ویل چی دوبارہ با ہم دا دے علاقو زر دورا کم او خپل ولس با یوازے نہ پریدم او دا دے وعدے سارا رخصت شو چی زر با اران زیونا ہم آباد شی. عوام دا ڈاکٹر صاحب وعدے دے اطمینان اظہار اکڑو. 22 نیوز دا پارا وحید اللہ خان مدین سوات.